دمپوخ به پخو روش اسانه طریقې سره اسانه ریسیپي د لدر کوم لګې ما لکه زمونږ د پښتنو چې کومه اصلي ریسیپي ده دغه ده دې کې څه ډیفرنٹ کول پکا دي چې د خوند نورم زیات شي د دې مزه نورم زیات شي از تاسو ته اوس مخته ما دې لپاره تاسو غوښه واخلئ که د بکري غوښه او که غټه غوښه چې کومه د غټ څاروي غوښه چې کومه تاسو غوښه را واخلئ هغې باندې به مالګه واچو او د نیمبو جوس به واچو چې دا ما دی باول کې ځکه میکس کو ګوردا په ما الته کړي چې کیم اچولې شو خو ما دی کې ځکه میکس کو چې دا په دې غوښه کې هر طرف ته پکې خم ملو شي بیا په دا غوښه پیسونه یا لوګان باندې کې دي خلاندې الوګان چې دي تاسو دریګ دی سلورګ دی کلاسیک دی استاسو مرزي ده چې څومره تاسو خوخي خو چې د دې د الوګان ډیر مزدار لګي نو ما پکې بس بیا د پاسه غوښه کې خو که چربي پکې زیاته واچوله به خو بلا مزي او ما پکې چربي نارمل اچولې د نارمل چربي غوښه وروړې با کډو کې د سرې ام پکې کې خېشي هیڅ مسله نشته دا سیده او ثابته اوګه پکې کې دی او شنه مرچکی پکې خاصه زیات کې دی ما پکې لک شانتي کټ اوله ګولو یو څو مرچکو په کټ اوله ګولو ټولو کې نه ولې چې دې سره د دې مزه نورم زیات شي چې مرچکو کې کټي مزه شانتي پکې خډ ډیر مرچکی کې دی ځکه چې دا مرچکی پکې دا سینی بات کې نه تاسو چې ټول شي خو چې دې خوند پکې دومره راشي اوس دې چې کې دې کنه مونږ دې باندې کوکینګ آیل غوړی سي که غوړی د سره کوکینګ آیل ما پکې یو کپ زکوا چول چې چربي کمره که تاسو پکې چربي زیاته کې خو بیا پکې اچوي ما غوړی او کلم د سره لم پکې واچي خديزي کې اوس دا بالکل د روش طریقه تیار شوه خو زه به دې کې اوس لګ ډیفرنٹ دغه کوم کار هغه دې د الګ شانتي پیاز کټ شوی او اوګه زنه خل دې کې ثابت پیاز هم کې دي ثابت ټماټر هم کې دي هغه کې بد نشته عام A1 جوړی کوم دغه شانتي جوړیږي خو زه تاسو له اوریجنل دغه در کوم که تاسو پکې دا پیاز اچوي واچوي کنه ورچوي هیڅ خبره نشته خو دې پکې خپل مزه کټ شوی اوګه مې پکې لګوا چوله او پیاز مال چې په دې غوښه کې یو خوند زیات دي چې پکې موږ د زیره او د دنیا پاوډر ما چولې شو خو زه پکې نه ورچوم ځکه چې زموږ پښتانه چې دي کنه تاسو خاص کر تاسو چې ویډیو ټول کسان ګوري دې ته په هر شي باندې به اعتراض کول ډیر آسان ښکاری نو وګورئ دې کې مانی مې پیاله او بوا چولې که پکې وا نم چوي کنه دا دومره خوله دنه کوي کنه چې دې کې وب خپل جمع شي نو بس اور براواخلې ډیر نرم اور چینی یو پیړه قدر وړي داسې دا کړي چی وی کدي چکی وی داغه په کینارو وته تاو کوي د دې مقصد دا چې موږ دینه کوکر جوړو دا کنه وخیاتو خبره چې کوکر به نه داسې جوړو چې دینه ګیس بار نزي کوکر نه خو به هم لګ لګ بار ځي کنه دینه نزيبا نو په مرته په خې کې نو دې کې اډکنی باندې دومره زیاته خوله جمع کیو عادت نه پکې زینو سوځي ځکنه بس زور ور کوي چې دا دغه شي کني د پاسه نه درون شی پکې دی چې دا پکړ خستونی سی بیا به وتلاندې ټینګې کیږي او ټینګې د پاسه بدا کړي چې کیږي ټینګې اخلو مقصد دا دی چې دا اون سوځي به مرته وبې په خو نری ما دلته پیله ګیس تیز ساتلو داسې یو 15 منټه بس هغه نه پس مې ګیس بیا روکو داسې پوره رومیم نه کو چې زم چې مړ وو نه خو وو کم تیز نو امز نم لک کمو نو دلته وګورئ دلته تقریبا د دې 2 غنټې پوره شوي نو بیا زدا سیرو خوځول مقصد دی چې دی کې هغه چې کم غوخه مخه د چې خپل سیټ شي دی له موږ ورکو 3 غنټې ټایم که تاسو غټه غوخه استعمالوي 3.5 4 غنټې ورکول شي چې خنر ما غواړي دا غشي ز په کوکر کې تیاروم داسې A1 جوړیږي کنه ساده طریقې سره چې زمیم چې هغه دینم زیات مزیداری هما ریسیپی در کړم د تاسو له خو ما ته دا کوم شی و چې ته دمپوخ طریقه وخای نو ما زی راځي چې ته وخایما بس دلته یې نه وګورئ دا ما خلاص کو دلته 3 غنټې پوره شوي نو تاسو د ښکاری کدي سټپ کې دي چې دلته چرې وبې پکې زنه کې وب زیات دی د کې اوس شته خو معمولی غونته کې غوړی خپل دی پکې تقریبا داسې وای نو تاسو ولاندې ګیس تیز کوي او په یو ساعت پرې دی چې او چې کی بس بیا دا تیار شو ضروري نه چې دلته تاسو خلاص کړئ او که ګیس مو تیز پرېښي نو کېدای شي دا لږ لږ سایډونه سوځېدلي نو دې ته به خاص خیال کوئ دې ټایم کې ښه په مړه ګیس یې ګیرئ چې څومره اوږد ټایم ورکو 4 غنټې ورکو 5 غنټې ورکو دا غوښه به داسې چې په ګوتو کې به ماتېږي نو مزیدار روش شو تیار او انشاءالله زه تاسو له کوکر والا ریسیپي چې دا نیکسټ بیا ریپیټ کوم به چې هغه ما کوکر کې دا څنګه پخ کړو زمون کور والا چې د دین زیات د کوکر والا هغه ته ځنه خلک سپینه غوښه وي هغه ډیره زیاته شوق سره خوښي سیم ریسیپي دا سیم طریقې چې څنګه ما جوړ کو خدا چې اوس موږ کوکر کې کپه خولو یو غنټه نو دی کې بدالو مات شو هغه سره زلګ شانته ډیفرنٹ طریقو کوم بس واخلي د پښتنو فیوریټ ډیش شو تیار غوښه چې د سره شیره شیوا نرمه وا
بس وسره کینی په آرام کاوه وسره تیاره کړئ سلاتونه چټنیانې ورسره جوړ کړئ او خوند ترېنه واخلئ خپل ټولې فیملي سره. داسې خوراک اکثر فیملي سره ډېر خوند کوي چې ګپ هم پرې ولګي او خوراک هم وشي.